الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. محترم حاضرین، پدی جماعت کے زمانگا کشر مولوی محمد سلمان چکم درس کئی، کم خدمت کئی تو قرآن کریم بچو تا قرآن کریم خئی آدیر داد تحسین و دشاباش مستحق دے. ذکا دیر معشومانو داغنا قرآن کریم پا الفاظ باندې زدک او ماشاءاللہ معشومان چه قرآن کریم دے ابتدانا پا صحیح طریقہ باندې زدکی نو بیا ہمیشہ دا پارا پا صحیح طریقہ باندې قرآن ہوئی. بیا معشومان لفظی ترجمہ دا قرآن زدکی یا دا قرآن دا آیاتونو دا سورتونو مقاصد اغم زدکی نو بیو زن باندې بدی جماعت کے دا اللہ کرم دے، دا اللہ مہربانی دا او دا پتاسو باندې دا اللہ احسان دے چه ستاسو بچی دا اللہ کتاب زدکی او دا دا خیر او دا فائدی سبب گرزی. دیر روڈو خالق کی دنیا پہ اعتبار دیر مالداری دولت مندی و دو آگئی چاہیے قرآن کریم کے اولو کی صورت ہوئی ناغم قادت ہوئی آنشی ویدے او دا اللہ احسان دے زمان پدے کری چو قرآن کریم ددائی دا سے گرزے دلے لکا اخبرا جبا قرآن زدکی یا قرآن خی یا دا قرآن کریم خدمتگاران دی. حدیث کے راضی کن عالما او متعلما او خادما ولا تکن رابعا فتحلک. یا دا قرآن عالم شا یا دا قرآن طالب شا یا دا قرآن والو خدمتگار شا سلورم کے سمجھ وڑے گا گنی حالاک بشے. چنہ چاہتا قرآن کے نہ قرآن زدکے اور نہ دا قرآن والو خدمت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حالاک بشے. دنیا زکا دا حلاکت طرف تروان اللہ خلق تباہ طرف تروان دی. چنہ چاہتا قرآن خی نہ قرآن زدکی اور نہ دا قرآن والو خدمت کئی. ومکہ دا اللہ کرم دے، دا اللہ احسان دے چاریو بندہ کاغا لوئی دے، کاغا وڑو کے دے، کاغا نارینہ دے، کاغا زنانہ دا یا قرآن خی یا قرآن زدکی یا دا قرآن والو خدمت کئی. طلباء خدمت کئی، دا علماء خدمت کئی. دا اللہ پر زونا او دا اللہ مہربانی دا ومکہ او تاسو. او بدر دی منی سے ماتا ہوئی ماور دوئی سب بیماری اما ڈاکٹروں رابانی پابندی لگو لے دا چھتا با درس بیان نکے ذکر دا ونون نقصان جوڑ شی او زوم بیانی دما
ځکه دوره را روانه ده او بیا چې سړی بیماري دا دوره د قرآن کریم چرته نه ده پاتې شوې الله دې نه پاتې کوي نو زه مې یارې د مام پرهیز شروع کړي زه دوره د پرهیز مړنې نیمه چې دا وایي بیا یاسین ویلو دا د زوی ختم دی او هغه ویلو نو ما بیا یوازې ستان دې بیا راته دوکیږي ځکه بیا به ګیله کوي نو ما زه درځي به مې یو څو خبرې وکړم بیا به د هغه ختم ته ښکاره شم چې به دوه خبرې وکړم صرف دومره یې چې تسلي شي د دې دپاره دا وړوکی کار نه دی موږ ته به ظاهري خلکو ته به دا ښکاري چې دا څه معمولي غوندې کار دی خو دا وړوکی کار نه دی هغه ځای هغه کار چې ملایک هغې پسې ګرځي نو هغه ډېر لوی مقام دی او هغه ډېر لوی ځای دی حدیث کې راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته وی تاسو کله د جنت په باغچو تیرېږئ دا نه سسکه وګئ اذا مررتم بریاض الجنة فارتعوا چې د جنت په باغچو تیرېږئ دا نه سوسکئ صحابه ته وی قالوا وإن لنا برياض الجنة في الأرض من لبا دنیا کې جنت باغچې کوم ځای نبی علیہ السلام ورته وی قال اهل الذکر یا حلقې هغه ډلې چې خلک ناست دي د خدای کتاب وایي ذکر د الله د کتاب نوم دی قرآن کې هم الله وایي هذا ذکر مبارک انزلناه دا ذکر مبارک انزلناه ذکر دے دا خیر نڈاک دے منگر آلی گلے دے نوی کل چه قرآن ویلی شی تاسو پاری لار شی او گئی بی فَإِنَّا لِلَّهِ سَيَّارَاتُ مِنَ الْمَلَائِكَةِ اللہ سے ملائک مقرر کری چاہ دنیا کی گردی او دا سے ظاہرین پوری چاہے کہ قرآن ویلشی اللہ یاد ولشی فَإِذَا أَتَوْا عَلَيْهِمْ حَفُوا بِهِمْ کلا چه ملائکہ غزائن تراشی دا غینا گیر چاپی رکینی چه کمزائی دا اللہ کتاب ویلشی او ملائک راشی دا غینا گیر چاپی رکینی دی که شک نشتے یقین دے چه قرآن ویلشی نو ملائک راشی او چاپی رناستی نو داسی او مقام چه ملائک آئی پسی گرزی او گوری او ایکی کینی اگا دا مقام دے اگا دا پروگرام دے اگا دا جلسہ دا اگا دا جمع غلطہ دا نو دا یولوی مقام او یولوی حیثیت لری تاسو دا موائی چه دا ماشمانی او راجم شوی دا قرآن کریم ختم دے و ناستی دای سره ملائک ناستی گیر چاپیرا ملائک دعاگانی کئی قرآن کے راضی یوازی اغی لنا سوچ قرآن وی دا غی مور اپرار دا دعا کئی دا غی اولاد دا دعا کئی خزی و خاون دا دعا کئی دا یولوی مقام دے او قرآن وی الف لام میم اللہ کوئی کمانا دا دی حروفو ذالک الکتاب لا ریب فیہ دا کتاب چه دے دا اللہ دو طرف نہ دے او دی کی شک نشتے اللہ را لے گلے دے فی ہدن للمتقین ہدایت دے دپارد متقیانو ہدایت دے لکلک والے چه سوک پرزگاری ناروا و نظام ساتھی اللہ پہ اغیق لگئی اللہ دے منگا پا قرآن باندے کلکی او اللہ دے منگا قرآن سر ہمیشہ تردی ساتھی او اللہ دے زمان دا کرے دا قرآن دا خدمت دا نمعلومہ کئی دا کمو بچو چه قرآن کریم ختم کرے دے
دعا وکړئ چې الله د دې بچو ټول ژوند د خوشحالو کړي او د خیر کړي. الله د دې کورونو کې خیر او برکتونه واچوي. چا چې ورته قرآن ښودلی دی او چا زده کړی دی، الله دې د دنیا او آخرت کې